بسم الله الرحمن الرحیم دشر رادیو تلویزیون درنودل کوردن کو زه استاد ابراهيم خالي دکونی خوانزي پدی برنامه کې تاسو پچو پڑھم از موږ تاسو د 19 اتم سیم فزیک موضوع د نخاليسي اغيزه کتابونو مراجعه نو نسمه صفه اوله مکسروزیش درنودا کوونکو مخکې د نخاليسي پاغيزي باندې باسوکو یا خبر یوکو ازنه وخت دا سې حالتونه سره مخامخ کیغو چی د تودوخي د درجه دي تغیرات لफारه ها عوامل په کار چو چی تودوخي په درجه کې یادې زوب او انجمات په حالتونو کې تغیرات راوونه یا ها غامل غا په نظر کې نیسو چې دي زوب او انجمات د حرارت درجه کې تغیرات راوونه دغه تدنه حل سي اغيزي وي درنوځ د غون کو مونږو تاسو چکلا هوا لري سړاوي د دې د فارا چی او به کانګل نشي دغه د کانګل کې دوه مخني و شي نو د دې د فارا منګوتاسي مال کار استعمالو مالګه نه پریدي چې او به کانګل شي دا یخ یا پ یخ تبدلی شي نو په همدي اساس او به خالص ماده ده دغه خالص ماده په منفي حرارت درجه کې پکنګلوي يا منفي يا ومنفي دع منفي دره حاره درجه کې کنگل کیږي خو په 100 سانټيګريډ کې د جوش حالت اختیاره وي په جوش راځي کله چې خالص او بوتم مالګ ورختا کوي يا مالګ سره زیکو په دې غوښ کې د بو په نه خالص ماده بدليږي هي نه مالګي نه او نه خالص ماده بدليږي دا مالګي نه او د هاره درجه د انجمات او ذوب لپاره یا کله چې مون غواړو د انجمات حالت یا د ذوب حالت ته واړو نو تودوخه په درجه کې تغیرات راځي عموما دا که شي هر روح کې امکان لري چې عمومي لارو کې هغه زین چې یخوي یخه منطقي وي او د وورې د وورېدو امکانات کې ډیر وي نو په دغه وخت کې دغه هم چې دنا خالصی مادي څخه استفادہ کیه اند مالګه څخه استفادہ کیه نفريدي شته کانګل حالات اختیار کی اوس ساسو په کې تا کې هم ورکر شي ول و د جیم په موسن کې په سړکونو واره وريږي د سړکونو د کانګل د مخنی قیدو د مخنیوي لپاره مالګه پیچي همدا مالګه دا چې دا, دا, دا کانګل کېدو چې مخنیوي کی او د دې حل چې ګټه شي دا درنوز تک وونکو حرکتل چی و اوره کنجل شي پدغه موټر ده حرکت, حرکت نشي کوله د موټرونو د حرکت لپاره مشکلات مزرزي او پدغه واخ کی استقامت کمی یعنی کلاتچ استقامت کم شي نموي پدغه واخ کی چې استقامت کمیږي د موټرونو د خايده بادسګرزي د دې لپاره چې موټر خوينه شي او د خپل مسیر څخه لار بدلن کی نو په دغه حالت کې هوا او را د شېخه استفادہ کو د مالګي څخه استفادہ کو او د نه خالصي اغیزوی پر جسم یا پر یه یا پر ووره باندې په دغه حالت کې د جسم د حرارت درجات تغیرات کی یعنی په منفي درجه کې هم نه پریدي چې د هوا پر چتبدلی شي په کنگل تبدلی شي اوس ساسو په کتاب کې او فعال تر ګرځي د ترنځ د کومونکو یو لوخره والی خالصوب د جوش درجه معلوماتو د کنگل همدغه که تاسو چې واچوي مال کا واچوي به د هارات درجه د جوش او دغه د پرچکی د کنگل کې دوه د پر معلوماته نه حاتمی هر مرو به د غسر تغیر کوي دغه تغیرات د نخالسی اثرات دي پر یو ماده باندې ترنځ د کومونکو د دې لپاره چې د ناخالېسي په ماده باندې لا هم پېښو نو د انجمات او زوب نقطه د ناخالېسي پښتن په اثر کې راټیټيږي هدف چا کله چې د ناخالېسي خبره کو نو په دغه وخت کې د انجمات او زوب نقطه سره چی راځي خاته راځي یعنی کله چې مون وړو یا په خالص صفر درجه سانګریټ کې یو جسم منجمیت کیږي او کله د مالګو اچو یا ناخالېسي ماده په نظر کې ونسو کې دې شی د حراره درجه د دې تغیرات د انجیماد لپاره یا منفي 2 شي یا منفي 3 شي یا منفي 15 شي همدغه عامل له شمول غدانه حلسیږي اغي زیدي پر چی باندې مواد باندې درنځه کوو کله کله په تخنیکی ماشينو کې خصوصا په موټرو کې ک تاسو په موټرو کې حرکت تو کې او دا سي منطقي ډول سره چې توډوخه درجه په کې 0 سانتیګری یا منفي یو سانتیګری د لږه 0 یا منفي یو سانتیګری د فارا چې مونږ واړو د موټر د انجن د پارا د موبلاینو یا هاوب چې ماشين کې استفادہ کوي کانګل نشي نو د لپاره یو کیسه مالا انټی فریز یا د یخ د مخنيوي د لپاره چې کوم ماده دا د ماده استعمالي دغه ماده په موټرونو کې اکثريت وخت د ډیر وخت د فارا پرتی او دا ها هو فکر کی کله چې موټر د یوې منطقي نه بل منطقي تا یعن د کال په ټولو روزو کې دغه ماده عمون اکثریت موټرونه کې موجوده وي د پدې خاطر چې چی چینه پریدي دغه ب چیب کوملیټر کې ترې استفاده کوي دغه ب د کنګل کېدو مخنیوي کوي او د دې خاطر د نه خالصې مادې څخه چې کی استفاده کوي اور په سې بل موضوع د مالیکونو او د وضعیت پرتل کول یا مقایسه کول غرنوز د کوونکو مونږه ماده فدري حالت کې جاميد مایه غاس هر کله چې جاميد ماده قرار ولري یعنی مونږ د جاميد ماده د لپاره مونږ یو د مالیکونو ترمنس د جذب کوور دی کو زیاتوي په دې غوښتي کله چې تاودوخه یاده تاودوخه درجه زیات شي نو په دغه حالت کې د جامد او مالیکولونه اټومونه یو د بلڅخه لريکي کله چې تودوخه نور هم زیات شي جامد په مای تبدلیږي او په مای حالت کې کله چې مونږ چې سنتو دوغه ورکو اټومونه مالیکولونه یو په بل حرکت کوي یا رګړي نو په دې حالت کې مونږه فاطمه نو مالیکولونه باندې چې کې تودوخه اغېز کوي دې تودوخه مستقيم اغېز دی او اټومونه مالیکولونه او کچیر ته مایات تته دوخه ورکړل شي نو په دغه وقته دغه حالت کوم حالت تاوړي غاز حالت تاوړي په دغه وقته تاسوونه مالیکونه یوه د بسخه شي کیږي لری کیږي فرار کې وجودا کیږي همدارنګه کچیرته د غاز حالت څخه د تودوخه درجه راکمیږي په دغه وقته غاز حالت مایع تاوړي په مایع حالت کې یا نه هغه تاسوونه مالیکونه سره لری وي دا سره نږدې کیږي او یو پربل خوېږي او حرکت کوي خو کله په مایبانه تودو خنوره همرا کا ماشي نو موږ په دغه وخت کې چې دا دغه مای حالت جامد توري او د دوی د اتمونو مالیکولونو ترمن د جذب خنورم زیاتیږي چې دې ته وایي پاتمون مالیکولونو معنی د حرارت یا تودو خچه دا اغي زیږي درنو زده کول خو په پیژبه اساس موږ تاسو چې دا د لمړي فاصله لندېستا یا زمونږ اساس لمړي فاصله ختم شو په مونی فصل لاندیس کې ځنې خبرې ذکر شوې دي چې تاسو باید زده کړئ سره حرارتی انرژي د یو جسم د دا ټول داخلي انرژیو لمجموعې څخه عبارت ده هاغه انرژي چې د یو جسم په داخل کې موجوده وي دا د یو جسم لپاره حرارتی انرژي دا د حرارتی انرژي د ماغه جسم د څوکې انرژي په نوم یادږي داخلي انرژي په نوم یادږي ورپسې د یو جسم د تودوخه دو درجه هاغه درجه کې دیو جسن تودوخه درجه د هاغه جسن تودوخه درجه تر حرکت شي سلسیو د تودوخه درجه د نازکولو واحد دی چې پسانټی ګریډ سره خدل کی یعنی درنوز د کومې دې خبرې نه مطلب دی ا دې جملې څخه هدف چا هر کله چې مونږ وړو دیو جسن د تودوخه درجه تغیر کو یا راخته کو یا پورته کو هغه واحد چې مونږ تاسې ورته سمالو د واحد دص پونوی دیږي سانټی ګریډ او ورپسې ان انbesaad tauduk daraje polodosar de jism de hujm ziat wale harson chi de jism la fara tauduk daraje ziatigi hujm elwi aw inqibas ke tauduk daraje kami gi aw de jism pa hujm ke taghayurat raji ya kam shi lamo ngader halat chel ki inqibas wel ki gi aw aw fasid mawad faazuna yaane de mawad de yow halat na bal halat ta tak دته د فاز د حالت تغیروي او په یو حالت کې د موادې موجودیت مونږه همدغه حالت د د مادل لپاره فاز حالت بلکې مور په څیر درنوز د کوونکو ساسو په کتاب کې تمرین ورکړل شوی تمرین معنی هم باس کو تمرین هم مثالونه حلو لوړې فاصله پورته ندي وې په لاندې جملو کې هارا په هارا جوړه کې کوم یو د تودوخه درجه لوړا ده الف دوبود شیدو په حال کې د کانګل د ول کې دو په حال کې د ویلشي اوس پنا د غوړې د شیدو په حال کې د جمی ورځ درنوز د کوونکو یې نن موږ تاسو په ورځ مارژن کې هغه وسایل چې ډیره تو دوه خوانی د شي کېږي ګرمي کې لومړی چې تر ټولو اوس پنه ویل کېږي ډیره زیاته تو دوه هاري یې نو اوس پنه ویل کې دل تر ټولو زیاته تو دوه خاله اور بسی د عبودي شیدو د پار هم تو دوه خه پکاري د کنګل دی, دی ویل کې دوه د پارا د غړې دی شې دوه لپاره یعنی لمړی قدم کې اوس پنا دوهم د غو دی شې دوه لپاره او پدریم قدم کې د دوه بیا ورس دا هم د تودوخه تر ټولو عازمی درې حد نه دی ان په دې سوال کې چې لمړی تودوخه دی راي سوال شوي د اوس پن دی ویل کې دوه د پارا دوه متا دوخه چي داد او بو دی شې دوه لپاره او درې مچ داد د دوه بیا وراځ ورپسې دوم سال ته تودوخه درجه د سانډیګریډ پالم علامه ولیکي یعنی ترنوز د کوونکو دلتای سل ور کړه هدف دارا چې سل ولیکي او سره د سانډیګریډ ټیو علامه ولیکي 22.3 ولیکي او سره سانکی د سانډیګریډ علامه ولیکي 35 ولیکي او ترا د سانډیګریډ علامه ولیکي 2 ولیکي او سره سانډیګریډ علامه ولیکي دا مو ساسو دوم سوال شو دریم سوال وی داخلي انرژي په ساده جبه بیان کړي درنوځ د غورونکو مخکې مونږ ویل چې داخلي انرژي د جسم د حرکتي انرژي دا د انرژي په سادهج وبسنګ بیانو حرکتي انرژي چې د جسم اټومونه مالیکولونه په اهتزاز راولي په حرکت راولي مونږ د انرژي چې دلته مصرف کیږي د اټومونو مالیکولونو اهتزاز لپاره همدغه انرژي د نوموړي جسم د کوم انرژي په نوم یاديږي د داخلي انرژي په نوم یاديږي ان داخلي انرژي کوم انرژي ده have energy che de ujisam atumona molecule pa sarawali e ihtizaz rawali ur basi chaluram haradin besat yani sir mungota sawale ke chirta de tawdugh pa natija ke de ujisam hujam ziat sh de tan besat wi we misale urandike misal edara chirta mungota saw pe khali botl ke pukane ur da pukane sar de botl ke pa gar wo ko de نور د پکانه هجوم کې تغیرات راځي نو همدغه علت ده چې مونږ د توډوخې په نتیجه کې د جسم په هجوم کې شیرا تغیرات راځي اوربسي حرارتین انقباض ششته وي د جسم د هجوم تغیرات یعنی کومیدل اته توډوخې درجه په کومیدو سره دیتې سوې انقباض وي او د موادو مالیکولونو جوړښت په فارم سره انقباض او انبساط پیښه اوځي کله چې جسم په توډوخه ورکو زرات یو دبل تخلري کی دا د انبساد پیخدا کچې د تودوغه کمو زرات یو ول د نږدې کیګي دا لس پیخدا د انقباس پیخدا او ورپسې د ټنګ استاندز او بار درجه د میسو پرطلا لوړه ده حقیقت خبره ده یعنی کوم وړو د ټنګ د ویلیکي دو درجه ګورو داد دا میس د دا ویلیکي دو څخلو یا دا. یا ډیر ده نو نشو کولای چې تې استانداده میسوفلوږي تا دوخه ورکو ولی چې لمرې میس ویل کې نو په دې خاطر مونږ وایو چې ایتنګس د تا دوخه لړ درجه نسبته استدا میسو تدا ااو د کانګال دی ټوټې د تا دوخه اندازه منفي 5.8 د سنجرې ده کتر هغه تا دوکړو چې تا دوخه درجه یو 5.8 تور شي د هغه په حالت کې بکو ته پیرمن سراشي درنوز د کوونکو ک 0 سانتیګریډ ته ویسو اکھنګل حالت اختیاره ک د 0 سانتیګریډ نه 100 سانتیګریډ تراوړو په دغه وخت کې جوش حالت ته یعنی د 100 سانتیګریډ حالت ته وی نوموږو دا جوش حالت شو او یو 100 سانتیګریډ کې نو په دغه وخت کې موږ دا چی حالت ته د بخار حالت اختیاره اینه حرکت له چې د منغه د یخ یو ټوټه د منفی 5 سانتیګرېنا تدو خو یو سل پنځه سانتیګرې دود دب کوم حالت اختیاري د بخار حالت اختیاري او وی لون کمیس چې و بو کې منځر شوه زروچ کو د حال کومې لاي ورته وجود دی درنوز د کوم کو دریلاري دی یو ډیر زیاتې خواله کې د تودوخه درجه کمیږي هم نو جسم ډیر په اسانۍ وچيږي لون کمیس کجې تودوخه درجه کرمشي فارشک منفیچی په دغه وخت کې په کمیس دغه وب کانګل کیږي او د ټکوه له پاساس دغه کانګل ترتویږي نو موږ د همو شي ډول را شو بل کی تودوخه درجه زیاتیږي په دیاساس موږ هم کولې شو چې سم سره چې کو وشکو او دریم حرارتي جریانات نه یعنی کلچی تودوخې ز بادونه وي نو په دی حالت موږ هم کولې شو دغه جسم چې ماسب کو یعنی وچکو او ورسته بیا غراند دای ګراباتاسو خپل خپل کورونو کې سره غوري ځکه موږ او تاسو مخکې منابع ویلو انرژي چې وي نو وخت منون کې وي یو نو وخت نه منون کې وي نو وخت منون کې مو ویلې شهارای انرژي چې هغه د وخت پتیریدو سره لمنځځي کمیږي او نو وخت نه منون کې هغه دي چې هغه ثابت دي د مليونو کلین رويسه په ثابت کې موجوده وي لکاتیل دا بار اسکار او داسینم او هغه چې نوخت منون کیدی لکه د بهر د وبو د بهار یا سندوب بندونه هوا او المریزي انرجي دی تنا وخت منون کوي او نوخت نه منون کی چې هغه طبي ډول موجوده وي درنو زكون زموږه ساسو د نن درس سم دومره راځلون کې د د تودوخه لیک دا یا جریان تودوخه انتقال په څو ډول کول او تودوخه انتقال کوو دا زمغو تاسو زه درا راتلونکو ورځی درس دا تربیا چې تاسو په خدمت ته حاضر یو او پاک لایزال رب مسپارو ومخموخه